مینې رورولۍ مضبوط زنځیر دی نو زنځیر ته مې بلنه ده د مینې رورولۍ مضبوط زنځیر دی نو زنځیر ته مې بلنه ده ملګرو د ښایست ښکلی تصویر دی دې تصویر ته مې بلنه ده او شعرونه مزهدار دي او ځواني مزهداره شعرونه مزهدار دي او ځواني مزهداره ضمیر خان دی ضمیر دی نو ضمیر ته مې بلنه ده ضمیر خان ضمیر صاحب زمونږه د ننګ او د سنګ ملګری دی د ډیوټۍ په حالات کې راغلی د راتګ یو جهان مننه کوو دا څادر چې د اوږو نه تاو کړی نو دا د هغه خپل هغه نیب صوبیداري ده یا صوبیداري چې کومه ده هغه سټارونه پکې رانغښتي مونږ یې مننه کوو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ د ټولو ناول خو شمال صاحب ته په کتاب باندې مبارکي وایم شمال صاحب یو خبره دا ټول ملګري واورئ یو سړي ځان له په 200 روپۍ سپلای واغستی او د پلار د 1000 روپو په څادر یې پاکولې نو چا دې تپوسو کوي دا څادر ګران دی که را سپلای وي دا سپلای ما اغستی دا څادر مې د پلار دی نو باید دا کتاب په پیسو والی چې وایي ګورئ په ډالۍ کولو کار نه کېږي د شمال کې سیب کتاب زما په خپل هم په 1000 روپۍ شو ځکه مې شو چې که په خپله نشم زما یو زوی دی ماشاءالله ښکلې پښتو وایي هغه به یې راته وایي او د دې نه به خوند اخلو رنګ به ترې اخلو د یو سر نه واله د بل پورې به یې ګورم 3 شعره درته وایم او بیا ډیوټۍ له به زه اجازه ترنه غواړم چې خود غرضه پلار او زوی شي لور او مور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څه اور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکړي ګناهګاره پکې خور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکړي ګناهګاره پکې خور شي یم ملا صاحب یو تعویض راله پکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي یم ملا صاحب یو تعویض راله پکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي په مینت په پردی لور بچي له غواړي بیا یې دښمنه شي چې کله یې انګور شي په مینت په پردی لور بچی له غواړي بیا یې دښمنه شي چې کله یې انګور شي که د کور او د جایداد تقسیم کېدو نو دا هر څه مې د ضرور زما د مور شي او 2 شعره که د کور او د جایداد تقسیم کېدو نو دا هر څه مې د ضرور زما د مور شي شمال صاحب 2 شعرونه د روماني چې د مالټې پر رنګ جامې کړي دي په خپل ځان باندې نخرې کړي دي سپینو پوندو کې وینه ټکېدلې په ولاړه شوګیرې کړي دي مننه مهرباني مرګري اوري نه مرګري یو وته لکه چې پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرط ښې دی که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرط ښې دی او دا د خان لور د دا جینۍ زمانه پاتې والا پوره 50 تولې کالي پکې شرط ښې دی زه خو په مینې په معنه تر اوسه پوهه نه شوم مینه کوي خو دښمني یې پکې شرط ښې دی رقیبه ما درنه ګټلې ته خبر شوې که نه زه خو شاعري یم شاعري یې پکې شرط ښې دی زه خو شاعري یم شاعري یې پکې شرط ښې دی